Zalan Sepp, کم راپور چې د پینټاګون دی دا وضعیت د دې تحلیل سره چې وضعیت دغه خواته ځي طالبان به دین وروسته د لویو حملو توان پیدا کوي لیکن دا خو د امریکا د دیارلس کاله حضور نه وروسته او د جګړو نه وروسته که طالبان دغه توان پیدا کوي چې د لا زیاتو غټو حملو دغه ورسره پیدا کیږي امکان ورسره پیدا کیږي او دا ګواښ ډیریږي اول دو سوله مطرح دي د دوی د جګړې ناکامي نه ده تروریزم دوی د منځه ویې نه وړل او که دوی خپله غواړي چې وضعیت دغه خواته لاړ شي د طالبانو په اړه باندې کله چې بحث کیږي دوه زاویې د طالبانو ډېرې مهمې دي هغه دوه بېلګې د طالبانو ډېرې مهمې دي یوه هغه بېلګه د طالبانو چې تر ډېره بریده پورې د پاکستان په کنټرول کې ده او یا د نیابتي جګړې برخه ګرځېدلې یو هغه لوری داسې حتی پاکستان خپله ورسره په مشکل لوېدلی ده پاکستان په دې وروستیو کې په اونیو اونیو باندې خبرې ورسره کوي او بیا اعلان کوي چې خبرې ناکامې شولې او موږ کېدای شي په یو جدي نظامي عکس العمل باندې لاس پورې کړو دا هغه لوری ده چې پاکستان او سیمه ننګوي چې په دې ننګولو کې امریکا هم شامله ده که چېرته کم شمېري که زیات شمېري کله چې موږ د جګړې د امریکا پیسله د سیمه د هیوادو د ننګولو د وسایل دي د امریکا په لاس کې کله چې موږ لکه مخکې سیمه ارزو کړو چې طالبان له دوه زاویو څخه بیا د طالبانو د جګړې چې کوم د طالبانو مقاومت دي ته هم باید له دوه زاویو وګورو یو هغه زاویه چې خپله طالبان یې لري هغوی وایي چې موږ نه عمارت اخیستل شوی موږ د عمارت تحیه لپاره بیرته جګړه کوو دویم هغه لوری دی چې موږ او تاسې لرو چې دا جګړه خو د تروریزم په نامه باندې نړیواله شروع شوې ده او د جګړې لپاره عموما هیوادونه د جګړې تھیوري هم دا ده چې ته باید مخالف ولري که مخالفونه لري جګړه چا سره کوي په لوی لاس باندې طالب په نامه باندې مخالفت را برسېره شوی را ژوندی که او دغه ژوندیتوب تاسې وګورئ په دیارلسو کلونو کې د امریکایانو او د ټولې نړیوالې ټولنې 3400 عسکر وژل شوي د ټولې نړیوالې ټولنې 13 کالو کې هلته چې په سلګونو په زرګونو افغانان پکې ووژل شول شهیدان شول د موږ عسکر د موږ پولیس او بالاخره د موږ ملکي کسان او خپله طالبان دغه شمېر چې 3400 د ټولې نړۍ دي یا د 300 هیوادونو دي یا د څه د پاسه د بعضې د طالبانو کېدی چې په زرګونو تنان پکې وژل شوي دا بالاخره په دې معنا ده چې هغه کنټرول انسرجنسۍ ته موږ ځو چې امریکایان په لوی لاس باندې د یو کنټرول شوې جګړې له لارې نه غواړي خپل حضور په سیمه کې تامین کړي او د دې حضور څخه غواړي د خپلو ستراتیژیکو اهدافو لپاره د اوږدمهاله لپاره ترې استفاده وکړي کله چې موږ دغسې یو حالت ته ځو بیا نو د جګړې ناکامي موږ نه شو نو بیا ناکامي نه ده امریکا غواړي چې همداسې یو حالت رامنځته شي نن یو ډېر بد خبر چې هم په اقتصادي لحاظ باندې د افغانستان لپاره یو بد خبر ده او هم په نظامي لحاظ باندې د افغانستان لپاره یا د حکومتدارۍ او د ثبات له مخې نه د افغانستان لپاره یو بد خبر ده هغه داسې امریکایانو د تیرو 13 کلونو د هلو ځلو بالاخره د خبرو اترو څخه وروسته د پاکستان سره په یو نوي تړون باندې کیوزي چې هغه د هوایي حواله لارې څخه د نظامي وسایلو انتقال ده نن لمړنۍ الوتکه د کراچۍ څخه بګرام ته راځي چې 15 نظامي موټرې د امریکایانو چې دوی په جګړه کې ترې استفاده کوي هغه انتقالي که چیرې دا لاره بریالۍ کیږي او دغه حرکت چټک کیږي یعنی دغه انتقال د موادو چټک کیږي دا به په دې معنا وي چې امریکایانو په بګرام کې او په ټولو هغو بیسونو کې هغه که هغه 9 بیسونه دي چې دوی په امنیتي تړون کې غواړي او که دا اوسني په لسګونو شلګونو سلګونو بیسونه دي دوی به په همدې خپلو بیسونو کې د ډېرو مجهزو سلاحو په لرلو باندې ډېر محفوظ معمون قرار پراتی او افغانان به د بیسونو څخه بهر یا د طالب په نامه باندې یا د ترهګر په نامه باندې یا هم د افغان حکومت د مخالف په نامه باندې په جګړه کې پراته وژل کیږي به دغه حالت بیا هغه حالت ته راځي چې بالاخره امریکایان کومه جګړه چې دوی د خپلو ستراتیژیکو موخو لپاره ادامه ورکوله د هغې ادامه ده او د دغې ادامې ورکول د دوی هدفمند جګړه ده یعنې دوی هغه بریالۍ تګلاره ده چې دوی لري مخکې دې نه چې دې خواته لاړ شو چې افغانستان څه کولی شي نو بیا د څه یو خطرناک حالت ته ځان رسولو لپاره د دې اغېزې به پاکستان چې اوس د امریکا په لاس کې لوبیږي او په دغه لوبه کې ورسره شریک دی دغه سه افغانستان چې امریکایان په خپل اډو کې وي طبیعتا یعنی نتیجو نه چې دم د افغانستان حکومت بن په یو څو خرونو کې وي او په منځ کې ډېرې جزيري بداسي وي چې هلته به امنیت نه وي دغه سه حالت غیزه پاکستان باندې څنګه کړي پاکستان دلی وزیرستانونه بدلته
رامنستر دی پاکستان په بهرنی پالیسی کې هغه دی اختر محمد دی وخت څخه دی ضیاء الحق دی وخت څخه دی جنرال اختر محمد هغه مقوله ډیره مشهور او ډیره مهمه ده چې موږ دی یو نارامه ډیلی پلرولو په وجود کې دی یو آرامه کابل پلرولو باندې نشو کولای ثبات ته مخه کو نشو کولای د پاکستان د ګټو تامین ته مخه کو یعنی کابل او ډیلی باید همزمانه نارامه وسیږي او یا که چیرته ډیلی آرامه وي کابل باید همیشن آرامه اوسیږي دغه د دوی هغه بهرنۍ ستراتیژي ده چې دوی لري که چیرته امریکا کوم اسانتیاوې چې پاکستان یې ورته په د سیمې په سیاست کې برابروي په دې اسانتیاوو باوجود امریکا د پاکستان په ګټه باندې کابل او یا افغانستان هغه نارامه ساتي پاکستان کېدای شي خپلې ګټې د امریکا په ملاتړ تامین کړي خو که چیرته دغه ملاتړ دومره ستراتیژیک نه وي لکه دا څومره په دې دیارلسو کلونو کې ملکي حکومت د پاکستان په وار وار باندې ویلي تاسو مخکې د پاکستاني طالبانو خبره وکړه دلته خو نور قوتونه هم دخیل دي بالکل نور هېوادونه هم دخیل دي دلته القاعده هم دخیله ده کایسا شته دی نو نور استخباراتي مؤسسات هم شته دی هند به احمق وي چې بیا دې حالت نه استفاده ونه کړي نو دا به پاکستان باندې اغیزه نه کوي ګور یوازې د هند مسله نه دی کله چې امریکا دلته شتون لري نو اتمن به د سینکیانګ دی یو غوریانو موضوع رابرسیره کیږي لکه په دې ډیر لسو کلو کې 2009 کې دی چین په تاریخ کې تر ټولو نغټ د بیلتون پالنې خوځښت وسی په اورومچی او سینکیانګ کې رامنځته شي دا خوځښتونه که تکراریږي د پاکستان او د چین ترمنځ به اړیکې ډېرې خرابې شي او بل اخره به د چین د ملاتړ څخه دوی راښکته شي په لومړي وار باندې د چین د بهرنیو چارو استازو هغوی پاکستان تورن کړي ترهګرۍ د ځالې په نامه باندې د خپل د پاکستان لپاره په بهرني سیاست کې یو ډیر ستر ګواښ ته بل دی په دې ورستیو کې د اوکراین د کریمیا موضوع د سوریه موضوع هلته د امریکا او د روس او د چین ترمنځ کوم ټکر سي واقع کیږي د ګوادر موضوع د چین لپاره د پاکستان د پرمختګ او د ټیکاو لپاره د بلوچستان دغه موضوعګانې دي چې د امریکا دغه اوږدمهاله د کنټرول انسرجنسي پالیسي هم په یو نه یو ډول باندې ننګي او د پاکستان ملاتړ د امریکا د دغه جګړې سیاست څخه هم ننګي دې تر څنګ د پاکستاني طالبانو ګوري طالبان یوازې منګه سل په سلو کې تر پاکستان پورې نه تړلې په طالبانو کې د سي کړې شته چې هغه ته د پاکستان په خلاف په افغاني طالبانو کې د پاکستان په خلاف باندې یا دغه د غوښتنو په خلاف باندې غواړي یا جګړې ته ادامه ورکړي د جګړې څخه خلاص واخلي د دغه ډلو داخلي شتون هم کولای شي د پاکستان دغه پالیسي په یو نه یو ډول باندې ننګونې سره مخامخ کړي پاکستان په تیر کې په یو تاریخي شالید کې بریالي دغه سي مسلې یا دغه سي تجربې درلودلې هغه په ډیر بریالي تو باندې هم مجاهدین د امریکا په ګټه باندې وجنګول هم د امریکا په مخالفت باندې راو پرول طالبان هم د امریکا په ګټه باندې و مات کړل او هم بیرته دغه په مخالفت باندې فکر دا موجود په نظامی کړیو کې د استابلیشمنت په استخباراتي کړیو کې دوی کول شي دغه پالیسی په دوامدار توګه باندې د پاکستان په ګټه باندې تمامه کې مګر ملکی حکومت او په ځانګړي توګه د پاکستان ملت یا اوسیدونکو خلګي هغه په پاکستانی نظامیانو باندې ډیر به باور شي دی او په دې ورستیو کې یو ډیر ویلکیږي چې ته کول شي یو څوک ساده تل ته پاره او نړۍ در یو وخت پورې په سلا وغواله احمق کی خټول نړۍ د تل د پر څو نشکول چې وی غولې نو آیا ای صاحب دا کار وکول شي چې ټول نړۍ د تل د پر وغولې ډاکټر صاحب تاسو فکر کوي افغانستان د یو ډیر ستر ګواښ سره مخ دی ک د پینټاګون د دغه تحلیل په اساس باندې د طالبانو د غټو ګوخونو خطر ډیریږي د غټو بریدونو یا د حملو خطر معنا دا چې د دې نظامی قوت زیاتیږي معنا دا چې شاید دوی سره پراخې سیمې د دې لاسته ورشي نو هغه همدغه لکه وضعیت سره خمزلان صاحب تشریح کړي چې امریکایانو پوځي اډې په ځینو کې وي خپل محلونو کې وي او د افغانستان حکومت به لیکن نور منطقه به په جنگ باندې اخته داسې وضعیت د یو پراخې استخباراتي جګړې او لوبې لپاره زمينه مساعده ده چې دلته که پاکستان مداخله کوي که ای اس ای مداخله کوي که سی ای ای مداخله کوي دغه په خوا کې نو ایران او روسیا او چین او نورې وځونه دغه لوبه کې برخه واخلي اول خو موږ دغه حالت نه افغانستان چې د دې سیالي ډګر شو خو خرابې ګومنګ تاوان موږ ته د ګټه کوونار سو غخلي منګونه آیا ځان استل شو تاسو د افغانستان د سیاست د خارجي سیاست یادونه وکړل چې ګنا منګ کم ده منګ کم کمزورتي کوي دي څه کول شو منګ زه فکر کوم د ټولو نه مهم سوال چې موږ ته متوجي دي یو ملي داسې یو ملي
هدفمند سیاسی قوا باید په افغانستان کې د همدغه روابطو چې لروي د دې په منځ کې ایجاد کړو چې هغه د افغانستان د واکمنۍ او د سیاسي ثبات لپاره خپل اساسي دندو ته رسیدګي وکړي. موږ په دغه پروسه کې یو. موږ د نظامي پلوه خپل امتحان تر ډېره حده پورې په یوه ښه شکل د یو ښه پیشرفت دپاره زمینه مساعده کړه چې موږ د خارجي پوځونو نه د نظامي قوتونو ته چې کوم د انتقال پروسه وه دا ډېره ښه پرمخ لاړه او دا زمونږ لاسته راوړنه هم ده او زمونږ یو عیني پرمختګ دی. د دې تر خوا زمونږ د ملک او د ملت امادګي چې موږ د سیاسي لیډرشپ د انتقال دپاره کوم پروسه لرو د دې دواړو پروسو تکمیل خو د پینټاګون راپور پینټاګون چې کوم بحث لري هغه یعنی نه یوازې چې د پینټاګون اوسنی بحث نړیوال په راس کې امریکا د افغانستان د اصلي مسائلو په تحلیل کې یا ځان غولوي او یا هغه اصلي مسائلو ته دوی توجه نه کوي. دوی شاید وپیژني چې په افغانستان کې د افغانستان دپاره د سیاسي قوتونو په ترکیب کې په کومو لارو باندې کولی شي چې موږ سره نړیوال کومک وکړي. دوی شاید په دې هم پوه شي چې زموږ داخلي کفایتونه د نظام او د نظام د تشکیلاتو په جوړښت کې د کومې لارو نه کولی شي چې موږ د هغې دپاره پرمختګونه وکړو. مشکل زموږ څه دی؟ مشکل زموږ دا دی چې دلته سیاست هم موسمي دی، جګړې هم موسمي دي، او ځکه چې د افغانستان دغه جغرافیایي موقعیت د یوې خوا او د سیمه ییزو روابطو تحلیل چې تاسې کوئ د جنګ د ادامې دپاره دوی یو بحث لري او یو پروګرام لري. دا پروګرام ختم شوی نه دی، صرف د هغې په روشو تکتیکونو او پروګرامونو او د استیرو کې به تغییر راځي، خو په سیاسي لحاظ هم همدغه شی موجود دی. دوی په سیاسي لحاظ هم نه غواړي چې د افغانستان مستقل قوتونه، د افغانستان مستقل دیموکرات مسلکي قومي مذهبي دغه قوتونه دلته شته. موږ یو بل سره مشکل شاید ونه لرو چې موږ دا لارې موږ ته پیدا شي. زه داسې فکر کوم چې کومه وضع دلته ده چې دا جنګ زموږ کورو ته اوس شروع شوی دی. مثلا تاسې دغه د خط په دې اوږدو کې چې تاسې متوجه شئ دا جنګ ستاسې کورو ته داخل شوی. په شمال کې دا جنګ د شمال د بنسټپالو قوتونو په واسطه ستاسې په کورو کې لګیا دی، مخې ته راځي. د دې موسم دی چې اوس دوی یا پینټاګان هغه تحلیلګر چې کوم دی هغه وګوري چې بلې او کولی شي چې دغه خلک مختلف محیطونو کې داسې یو نظامي وضع، داسې یو جنګي وضع، داسې یو ناامنه وضع راولي چې ستاسو لارې بندې کړي، ستاسو سیمې یو د بل نه بېلې کړي. فرض کوم دا ساحي زه یې نمونه نه اخلم ځکه زه نه غواړم منفي تبلیغ کې زه شامل شم، اما دا یو واقعیت دی او زه خپل سیاسي مسؤلین هغه که سیاسي حزبونه دي که ډلې دي که دولت دی که نظام دی دې طرف ته متوجه کوم چې اساسي سوالونو ته په خپله موږ هم ځان لږ متوجه کړو. غیر د هغې نه دا جنګ ادامه لري او د هغې موسم دی چې دا جنګ به یعنی دا یوازې د هغوی پیشبیني نه ده بلکې دا جنګ زیاتیږي افغانستان کې. د هغې پیشبیني هم دغسې ده، وضعیت هم دغسې دی. په دغسې یو وخت کې تاسو د ملي زعامت خبره وکړه. موږ د انتخاباتو په یو داسې پړاو کې چې معلومه نه ده کوم خواته ځي. د یوې خوا نه واضح خبره داسې ده چې شاید دویم پړاو ته راړه شي، لیکن د ائتلافي حکومتو د جوړجاړي او د څو قصې کېږي. دغه اوسنی وضعیت، افغانستان اوسنی سیاسي وضعیت د دغه رقم سترو ننګونو سره دغه توانایي لري. یعنی تاسو وضعیت سره رقم ارزیابي کوئ، خصوصا زموږ انتخابات او د نن راتلونکي وضعیت چې دی دا به د دغه سترو ننګونو سره وکولی شي چې مخامختیا وکړي. که زموږ معیار د قضاوت د ولس په حرکت کې نغښتی وي، نو هغه څه چې د انتخاباتو په پروسه کې ولس وښول او ولس د انتخاباتو سره خپل هغه توافق اعلان کو، د دغې توافق په اساس چې دا ولس راپاڅېدو، د ولس د حرکت چې کوم دی دا باید موږ ژوندی وساتو او د هغې په رڼا کې باید موږ خپل مسؤلیت د دې ولس رهبري چې چا سره ده ولس بیچاره خو زما بحث پر رهبری دی. زه دغه رهبري چې هغه سیاسي کفایتونه ونه لري هغه په صداقتونو او د دې ملک د ګټو په دفاع کې خپل ځان مصروف نه کړي
او دوی په شخصي مسائل او ناندرو کې اخته ای او د افغانستان ملي مسائل شاته پرېږدي زه دې ته خاینانه رهبری وایم نه یو ملي رهبری که دا هر برخه پورې تعلق ولري هغه باید خپل اصلي هدفونو ته چې هغه د افغانستان د موجوده وضع په اساس د افغانستان د ملي ګټو دپاره مونږ آماده کي د دې ولس د دغه حرکت نه اصلا دوی بهرمند شي دوی کولی شي د افغانستان د جګړې مخه ونیسي او د افغانستان د سیاسي ثبات دپاره هم په افغانستان کې دوی کامیاب شي مننه زنان صاحب غواړم دا پوښتنه تاسو نه وکړم افغانستان هغه راتلونکی خصوصا د امریکایي پوځونو د وتلو یا کمیدلو نه وروسته کوم وضعیت چې تر اوسه پورې بحث وکړو داسې یو وخت کې ورسره مخ کېږي چې د زعامت د جوړېدو راتلونکی چې د هېواد په چاپلاس کې وي دا د یو مشکل سره مخ دی انتخابات دویم ځل ته ځي نه ځي او په دغې انتخاباتو کې مونږ د داسې ائتلافونو او معاملو شاهدانو چې ارزښتونه په کې نه وجود نه لري څه فکر کوئ وضعیت ګورې کله چې مونږ د افغانستان له وضعیت څخه بحث کوو دا په لویه کې د جغرافیه وضعیت نه دی یو نفوس وضعیت ده د انسانانو د یوې ټولنې وضعیت ده چې په ډېر یو بد حالت کې په یو ډېر ویرځپلي او ویرژړلي حالت کې دوی ژوند کوي دیارلس کاله مونږ د کپیټالیزم تر بیرغ لاندې د غې تر توغ لاندې د دیموکراسۍ د ولسواکۍ د بیرغ لاندې د بیان د ازادۍ د بشر د حقونو او د انتقالي عدالت تر شعارونو لاندې مونږ ژوند وکړو مونږ په اداري فساد کې لومړی هیواد یو مونږ په قاچاق کې لومړی هیواد یو د مخدره موادو په کار کې لومړی هیواد یو بده حکومتداري کې دا اوس مونږ تقریبا یو ګنټه کېږي چې د باسته ادامه ورکو په هرو دوه ګنټو کې یو میرمن یو مور یو مینده یو د مونږ خور هغه وژل کېږي کله چې په دیارلس کالونو کې امریکا ونه شوای کولای سره د دې سیدی پوزونه د لکونو ته رسیدل سره د دې سیدی مرسته یو تر نیټه رسیدل د بد وضعیت په توګه یاد کړل زمنګ ادارې دا د یو لاست خیل سره وړنې په توګه یاد چې په خوا په نیم سات کې یو مېربن وژل کېدل او اوس په دوه ساتو کې کېږي تفاوت هغه څه بناس نه ته چې پرې مې دوه تفاوت تفاوت هم دا موجود ده چې مونږ کوم انګیرنې چې مونږ لرو کوم ارزښتونه چې مونږ قایل سوي په 2014 کې په درنیوم کال کې دا هغه ټیټ ارزښتونه دي چې مونږ په 2002 کې مونږ تمنه لرله چې مونږ په 2014 کې په دغه سی حالت کې بیا مونږ په دې حالت کې بیا مونږ په دې حالت کې نو دې دا معنی ده چې مونږ د امریکا نه 15 کال نور لپاره هم غواړو چې نه تاسو په وزونه مکه مې وایي مې زیاتوي تاسو خپل مرستې مکه مې وایي مې زیاتوي مونږ د بدلون لسیزه لرو نه پیګم هغه ملینیم ګول دی د افغانستان ملي ستراتیژي دغه عملي کړل دي دا به تر هغه پرې دغه بد حالت تکراریږي او د مونږ ارزښتونه به هم دومره راټیټیږي د مونږ انګیرنې به هم دومره سپکیږي لکه څومره چې په دې دیارلس کلو کې سپکې شوي تر هغه پورې چې مونږ خپل د یو ملت په توګه باندې خپل ستونزو د حل لپاره ملا ونه تړو د بدخشان ستونزه د کم امریکایي هیواد یا کم نړیوال هیواد تللی ده د بدخشان په ستونزه کې د مرستې لپاره ملا تړلې ده اوباما جک سی ویلي وای زه ډېر خوښ نه یم مګر همدا نن تاسو وګورئ د باندې په کابل کې ټول افغانستان کې په خوست کې په لوګر کې په قندار کې په هرات کې په بامیان په ډایکو دې غونډې کله کچې څنګه روحیا په میلیونونو افغانۍ دغه روحیا په افغانانو کې په سیستماتیک توګه باندې په علمي توګه باندې دا و پالل شي دا وروزل شي او دې ته په یو نه یو ډول باندې لار هوار شي مونږ چې کله لیدرشپ او مشرتابه مطالعه کوو په دې کې د ایونت لیدرشپ یا د پیخ لیدرشپ مشرتابه دا یو ډیر مهم بحث پیخ دې سي ملتونه بیداری پیخ دې سي اشخاص را پیدا کوي پیخ دې شخصیتونه جوړي مونږ ولې لدې ستر ناورین څخه د شخصیت جوړونې تول نور زبر ډیر مختصره او واضح مختنه ده نو کوم چې دغه سي ورتلونکي افغانستان په مخ کې دي اگر رهبری چې د یو جوړجاړي په نتیجه کې راغلی وي اغه به خطه ونه ولري چې ځانو سره مخامخ یو کنه د انتخاباتو په نتیجه کې ځکه اوس د بحثونه سره د دې چې نه کاندیدان د خبره کوي او نه قانون کې ورته شته لاره خود ائتلاف د جوړجاړي او د قصې روان دي لمن ورته ولکې د بعض طرفونه انتخابات وشي ارچا کو کتل اغه حکومت به مخامخ ته وکول شي د دغه وضعیت سره او کنه د سي حکومت چې جوړجاړي په نتیجه کې راغلي او بیا هم د ډیرو د غولان دي ستا خبر به منی زما به منی د به منی ګوري کومنګ ولسواکۍ ته متقید و ژمن و مونږ په فکر کوو چې د ولسواکۍ یعنی د ولست واک لدار دیموکراسي نه یادو د ولست رايو په اساس د غیب د غښتنو په اساس د غوي د ونډې په اساس باندې مونږ ملت جوړونې او دولت جوړونې ته مخه کوو نو بیا
په دویم راوند کې یا په دویم پړاو کې د ټاکنو په پایله کې د یو زعیم ټاکل هغه په دې معنا چې د ملاتړ به ملت وي، خو که چېرته د جوړجاړۍ له مخې ناراضي هماغه ټوپک مار، هماغه جګړه مار، هماغه قاچاقبر، هماغه د بدې حکومتوالۍ استازي، هماغه د اداري فساد مشران، هغوی به سره کینه د ملت په سر او د هغوی په ارزښتونو باندې، د هغوی په غوښتنو باندې بلته جوړجاړۍ کېږي. کله چې موږ تاسو له دیکتاتوري نظامونو څخه بحث کوو، ولسواکۍ خپله یو دیکتاتوري نظام په دغسې یو بده حکومتوالۍ کې د رامنځته کېدو سبب ګرځي. دیکتاتوري په دې معنا ده چې حتما به یو ټوپکوال یو جګړهمار به تا په سر ولاړي. دا اداري فساد خپله یو دیکتاتوري ده چې په موږ باندې دا ډېر لس کاله حکومت کوي. مافیا حاکمیت ده، دا د قاچاق مسله، د بدې حکومتوالۍ مسله، د بهرنیو مرستو مسله، د بهرنیو مرستو مسله د یو ملت لپاره د ایډز د ناروغۍ، امریکایان وایي خارجیان وایي ایډز د مرستې ته وایي، ایډز د ایډز ناروغۍ وایي، ایډز آف نیشن اور سٹیٹ وای، ایډز د مرستې، بهرنۍ مرستې د یو ملت لپاره، د یو دولت لپاره د ایډز د ناروغۍ په معنا ده. موږ د ایډز د ناروغۍ په معنا ډېر لس کاله موږ په ایډز اخته ملت یو. موږ تر هغو پورې له دې ناروغۍ څخه وتلی نه شو، تداوي کولی نه شو، تر څو چې موږ ملت ته مخه قانون حاکمیت ته بل اخر حاکمیت ته مخه نکړو، ملت ته مخه نکړو، او د ملت غوښتنو ته سرحدونو ته قایل نه شو. کور مدان سلامت سي بس کې برخه واخله ګران لوزونکو، تاسو نه مننه، تر اوسه پورې موږ سره وي. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو. الله مو ملک.